ما وګوره کنه میټرو دی و راخشته ده مدینه نو وګوره کنه اوه هو دا اور څنګه وته لګیدل ده ملوکا گاڑی دیکھو رہتا ہوں کیا تارا پارک سرا پہ ہور لگے دے نہ بی آر ٹی بس سنے یہ ون ون ٹو والا تھے وقتی دا سے کال کرے لا تر سفر یو گاڑے نہیں رہا بی آر ٹی بان ہور لگی دے رہے تقریباً سے اے سی دہ بجے کا سا ون ون ٹو والا تھے کال کرے والا تھا روسا پورے میرا رسی ارے ون ون ٹو والا عوام تو کچھ کرے دے واگے نہ بات پہ لاہور تیس ہوں
تاتارا پارک سره دی. فهیم خان دا تاتارا پارک سره دی. تارا پارک سره دی. Thank you.